Ceasurile, ceasurile, e mărgă rog. Rămasără. Garanțanța! Garanțanța! Venim britul unui și umlei bigi. Harcie să găpânele. Găpânele, harcie de o iași de o da, iași pe mărbă. Încă dân năraglu, o... Tasă să trebuie șercău, ce event singă de o să se zi păchie, să se entertainment te păchie. O da, dân nămângă raglu. Tasă să mângă înjoie cău. Am zara DJ la gidele de pachet. Singa da să dure. După și tult și mi restaurant de vele de TikToker, de YouTubers, de or da și ce super pe pachetu singaran de gădul la vele de Karan Khan, ce modul lucre. Munga mai enjoy cu da să rămân stai inshallah mustai. Da să fel. Da să îmi pase. Din cu ta sin khan. Peshawar mein is qisam ki मेरा नहीं ख्याल कि रोजाना रोजाना आपको ये मौके मिलेंगे आपके सितारे आपके दिलों पे राज करने वाले मौसीकी की दुनिया में अपना नाम कमाने वाले यहाँ बड़े बड़े गुलकार बड़े बड़े सदाकार बड़े बड़े आर्टिस्ट यहाँ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सारे दोस्तों को सलाम बसना धुन इस्तकबाल धुन धुन यखनी दा यखनी यखनी दा मादम बाजा जा तेरा जत मानना कोमा और तेरे काले हम मादा शेर वेरे हो چ هغه بس کال رشتہ کیږي چې وخت باغی یاد خود سر سره مې او جنگوا چرته کې سم د زور ور سره مې او جنگوا او مال د خپل مفاهیمت په لسی مرا کوا پښتون زلمه یم د غر سره مې او جنگوا زما د لورو ارادو له تانه سر لګیږي دا کې طاهر خان دی دا کې کرن خان دی او دا کې کبیر دی مونږ ته غرونه ټینګیږي نو طاهر خان بلاته څه ټینګ شي وای چې ستا مخې له څوک درځي غر سره ډغره ده تاسره چا سره یې ملګرو ګرم سره ګرم خانجا که یو دوه واس ورکې چې تاسو چا سره یې ګرم سره ګرم سره دا نشه خبره نه ده د مظلومانو سره همیشه خلک وتریږي چې دا مظلوم دی افسر ډیر ښه کشر دی ګوره تاسو خندۍ هم د تاسو ویډیو هم ګورئ ده د غرونو راغله ده په دې خار کې دومره رنگینې جوړ کړي درازونو په لکه ده افسر افغان لپاره ټول ملګري مننه تاسو ته ټول دوستان ثانک یو ډیر زیات مننه کوم ډیر محترم استاد کرن خان طاهر او دا شعر دې تاسو ټول ته ډالې وي ترې د سمې کې د غرخ کولې دي ټول دنیا کې پښتانه کولې دي او خیر دې ربل چانه پښتنه وکا زما برتون ستا باندې کولې دي مقصد صرف دا دی چې په پښتنو کې مونږ دا اویرنس خور کړو مونږ د هر څه خیال ساتو د کپڑے ساتو د پیزار ساتو د فټنس خیال مونږ نه دی ساتلی که زما پنځه کاله مخکې تاسو ویټ وګورئ نو 120 دی واو اوس 90-92 چلیږي نو د دې نه پیغام دا دی چې تاسو ټول د خپل صحت خیال ساتئ د دې پبجي نه د دې ګیمون نه روځئ ګراؤنډونو ته راشئ ګراؤنډونو آباد کړئ ان شاء الله را روان نه چې کوم زموږ راځي هغه به ان شاء الله ډېر په فایده کې پاتې کیږي یو ځل بیا تاسو گوری څوک پکې ګیس دی څوک پکې ژوند دی روټو دی یو پکې اچ کوشش دی الکا لګو خان دا ما چې مې نو کوم شروع دی خو بس ولې تیر شو نو ګیم هم صحیح نشي کته بدې دی وچی مونږ زو مونږ ټورنامنت انجوای کو اور مونږ روان یو دا زموږ ایگزیکټ ته بل بلاگ کی ملاقات کی ڈیر ملنا اللہ حافظ